د نبی علیہ السلام سیرت زده کول ضروری دي ذاتی ژوند چې نبی علیہ السلام نوم سو محمد د پلار نوم سو عبد الله د مور نوم سو امینه بیبي په کوم ځای کې پیدا شوی مکه مکرمه کې وفات شوی کوم ځای کې مدینه منوره کې څومره عمر یو درش پېته کالو نبوت ته کله ملو شوی د سلويختو کالو په عمر کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نیکه سنمو عبد المطلب دا بل نیکه سنمو هاشم سے نو دا ضروری خبرې دوستانو یو مسلمان د پاره د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذاتی معلومات دا ذکر ضروری دي چې موږ دونه خو پوه شو کنه چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم سنمو د پلار سنمو د مور بیبي سنمو کم وطن کې پیدا شوی په کم وطن کې دنیا نه پرده شوی دی قبر مبارک کم ځای کې دی مدینه منوره کې دا ضروری خبرې دوستانو دی وجنه علما کرامو مسلمانانو غیر مسلمو ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند باندې لیکل کړي دي او دا د هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره عشق او محبت مو او داغه د کامیابی اوچته پاک عظیم زندګۍ نه زده کړم وا په دی وجه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرت بیانول دا رحمت ته دې ته وګنیول رحمت ته کوم ځای کې چې ویل کېږي په غزه رحمت ورېږي مولانا تنوی صاحب رحمت الله علیه لیکلی دي نشر الطب پاول کې وای ما دا کتاب لیکلو یو ځای کې وبا وا په وخت کې چې کوم ځای کې ومه وای چې کوم ځای کې ما دا د رسول الله مبارک سیرت لیکلو په هغه ځای باندې وبا رانه لا ما وای چې د نبی صلی الله علیه وسلم رحمت خود هغه د ژوندۍ پورې خاص نو نبی علیہ السلام اوسب رحمت للعالمین دی نو کوم ځای کې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت طیبه بیانې هغه ځای کې د الله رحمتونه نازلېږي بی دیني ختمي گمراهي ختمي ایمان تازه کیږي عقیده د رسالت مضبوطیږي دجالی قوتونه قادیانی قوتونه خناس او شیطانی وسوسه او گمراهی او تیاری ختمیږي الحمدللہ دهر میں اسم محمد سے اجالا کر علامہ وای کنا د رسول الله مبارک ذکر اخو ډیر چت ذکر دی ورفعنا لك ذکرک اخو الله پاک چت پیدا کړی دیو جنا علماء کرام په دې باندې مختلف کتابونه کړی دي حضرت مولانا محمد ادریس کاندهلوی رحمت الله علیه سیرت مصطفی لیکل ډیر خپل درې جزء کې دارنګي شبلی نعمانی صاحب رحمت الله علیه سیرت النبی صلی الله علیه وسلم لیکل دي سلمان منصور پوری رحمت الله علیه رحمت للعالمین لیکل په اردو ژبه کې دا اوچت کتابونه دي نور ډیر کتابونه مفتی شفیع صاحب یو مختصر رساله کړې ده مونږ به د هغې پرانا کې د نبی علیہ السلام مختصر سیرت بیانو چې الله پاک زموږ ستاسو غاړم خلاصه کی او د نبی علیہ السلام سره قربت او تعلق نصیب شي یو یورپی محقق لیکلی دی چې د نبی علیہ السلام د سوانح نگارو سلسله ډیره وسیعه ده او وېدا لا روانه ده دا نه ختمیږي لیکن پدې کې زی مندل او پدې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې لیکل کول داغه د ژوند مبارک صحیح لیکل پدې کې ځان لزه پیدا کول دا قابل فخر خبره ده نو پدې وجه دې سر بزم غوستاسو ایمانونه مضبوطیږي او د رسول الله مبارک سره محبت پیدا کیږي موږ تاسو په مختصر طرز باندې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نسب خبره کو د نبی علیہ السلام نسب مبارک امام بخاری رحمت الله علیه عدنان پوری لیکل دي سیرت ابن هشام آدم علیہ السلام پوری نسب نامه د نبی علیہ السلام لیکل او سلمان منصور پوری سے رحمت للعالمین کی آدم علیہ السلام پوری رسول ده خو دې دوړو کتابونو نمونو کې بیا فرق دی په شجره کې رستو د عدنان دیو جن امام بخاری تر عدنان پورې رسول الله په ټوله دنیا کې پاک نسب دی د نبی علیہ السلام
جبرائیل علیہ السلام فرمای چې مشرق او مغرب کې په دنیا کې ګرځېدلې ما د بنو هاشم افضل خاندان په دنیا کې بل نشتا او د نبی علیہ السلام د نسب د تقدس او د شرافت خو د هغه مخالفین او دشمنان هم قایل کفار مکه چې د رسول الله مبارک دشمنانو هغه د دین انکار نکو ابو سفیان رضی الله عنه رستو بیا مسلمان شو خدای لا مسلمان نو چې د روم بادشاہ سره خبرې کولې د روم بادشاہ ته تاسو کو چې د کوم پیغمبر په مکه مکرمه کې تشریف راوړی دی د نسب څنګه دی هغه وته وی هو فینا ذو نسب په مونږ ټولو کې دا غ نسب اوچته نو په دنیا کې یو خاندان اوچته قریش نو ټول یو شان دي قریش بنو هاشم دا اوچت خلق دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نسب شریف ډیر اوچت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پلار د طرفه نسب خدا سیو محمد ابن عبد الله بن عبد مطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان دا عدنان پور راغله او دی باندې اجماع ده په دې کې کمې به شي نشته او دین رستو بیا تا آدم علیہ السلام پوری بعضی اهل سیر رسول الله خو پاغي نمونو کې اختلاف شته بلکې د آدم علیہ السلام پور رسول محدثین او محققین نه بیانوي صرف محمد ابن اسحاق بیانوي او محققین مفسرین او محدثین دای کې خاموشي کوي د رسول الله مبارک د مور د طرف نسب ادا سره محمد صلی الله علیه وسلم بن آمنه بنت وهب بن عبد مناف بن زهره بن کلاب د کلاب نورستو بیا دوړ په مره کې دا دوړ نسب نامې د پلار او د مور د یو ځکیږي الله پاک دې موږ تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم حقیقی من لرون کی وګرځي او د نبی اسلام مبارک مين دي الله مون تاسو ټول ته نصیب کی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین